بسم الله الرحمن الرحيم عن الزبير رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالكة لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه أحمد. د احمد روایت ته حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک نقل کړي. دی فرمی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمین چې په توسه شي د مخشنی امت د مخشنی قومه بیماری سرایت کای داخليږي و بیماری کې می دی الحسد والبغضاء او حسد او بغض ده. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې په باره کې فرمی هي الحالکه د داسې بیماری دي چې دا صفقوین کې دي. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمی چې دا لا اقول تحلق الشعر زدانوی چې انسان دی وشتونی نه صفقای ولكن تحلق الدين لیکن انسان د دین نه خلاصي د دین نه صفقای. نو د دغه انسان دینداری ختمیږي چې کوم انسان حسد او بغض کوي او نن په دنیا شي غټه بیماری داغه ده که خپل د او که پردای د بس په دې بیماری مبتلا ده چې حسد کوي کینه کوي او په دې باندې دای یو کوي چې د دغه سړی ته د نعمتینه ویلې ملاو دي. نو دا لوی جرم ده لوی ګناه ده. الله رب العالمین په یو انسان باندې فضل کړه دا مهرباني کړی ته د الله نسول کو چې الله دسه مهرباني په مو باندې وکړي دا نه چې د چاته الله تعالی یو نعمت ورکړه او دوی چې نه دنه د ختم شي دنه د خوست شي مت د ملاو شي ولې دغه انسان سره د لایق نه ده. نو دا حسد کول دا لوی جرم ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په بل حدیث فرمی ایاکم والحسد خپل زنینه د حسد نه بچ کی فان الحسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب ځکه چې حسد د انسان نیکی داسې ختمای لکه ير چې وچ خاص ختموي نو دغه رنګ انسان نیکی ختمای. که یو سړی خپل نیکی بچ کول غواړي نو د حسد نه د بغض نه د ځون بچ کی بلکې قران مجید شخو مؤمنین ته الله رب العالمین د حسد کوین کې د حسد نه پناه هدایت کړه ده ومن شر حاسد اذا حسد چې ز پناه وړ د حسد کوین کې د حسد نه چې کله د حسد کوي. الله رب العالمین دا د دغه بیماری نه میجو تاسو وسوتی د حسد او د بغض نه الله د عمل کولو توفیق وکړي. امين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما وصلى الله تعالى على خير